ملګرو سلامونه می واخلی، امید لرم چې روغ جوړ خوشاله به. خپل یو نظم در سره شریکوم، د نظم عنوان دی مشوره. چې لارو کوڅو کې د پښتون وینه ده، لارو کوڅو کې د پښتون وینه ده، جماعت حجرو کې د پښتون وینه ده، کلو بانډو کې د پښتون وینه ده، په خاریو کې د پښتون وینه ده، سکول مدرسو کې د پښتون وینه ده، په کتابچو کې د پښتون وینه ده، دشتو میرو کې د پښتون وینه ده، په ګلدرو کې د پښتون وینه ده. اے په ایمان چې اوس د سکلونه دي، اے په ایمان چې اوس د سکلونه دي، اے په اوبو کې د پښتون وینه ده. د ملک واکداره مشوره در کومه، واوره سرکاره مشوره در کومه، د ملک واکداره مشوره در کومه، واوره سرکاره مشوره در کومه. تاسو زمونږ په سر پیسې اغستی، تاسو منم جیبونه ډک ګرځوئ، زمونږ په وینه هم پیسې وګټئ، زمونږ د وینې نه لوی ډیم جوړیږي. تاسو زمونږ په سر پیسې اغستی، تاسو منم جیبونه ډک ګرځوئ، زمونږ په وینه هم پیسې وګټئ، زمونږ د وینې نه لوی ډیم جوړیږي. دا ټول جهان به پر رڼا رڼا کوي، ځمکه آسمان به پر رڼا رڼا کوي، خپل محلونو له بجلی تی بوزئ، خپل محلونه پر رڼا رڼا کوي. دا چې مونږ په سترګو بدی لګو، دغه مخونه پر رڼا رڼا کوي، دا چې زمونږ وینې ته تګی ناستی، دغه ملکونه پر رڼا رڼا کوي، چې د نړۍ کتاب کې نوم هم راشي، چې د نړۍ په مخ مقام وګټئ، چې د دې ملک ټیکنالوژۍ ته ګوره، د پښتنو د وینو ډیم جوړ کړی، چې د دې ملک ټیکنالوژۍ ته ګوره، د پښتنو د وینې ډیم جوړ کړی. پښتون لا سکه د پښتون د وینې، په یو وطن کې څومره قدر کیږي، په یو وطن کې څومره قدر.